السلام علیکم د پی ټی وی پښتو خبرونو سره زه الیاس کاکړ. وزیر اعظم شاهباز شریف د هوامي جمهوریت چین د جوړېدو د ورځې د 15 کلنې پر مهال غونډې ته په وینا کې وویل چې په سیمه ییزه او نړیوال امن کې د چین کردار بیخي څرګند دی، او د سی پیک په دویم پړاو کې به د پاکستان او چین تر مابین مخ په مخ اړیکې زیاتې سي، په انفارمیشن ټیکنالوژي، معدنیات او نورو څانګو کې به مرسته وده وکړي. د مملکت صدر آصف علي زرداري د هوامي جمهوریت چین د جوړښت د 15 کلنې پر مهال و چینی مشرتابه حکومت او ولس ته په مبارکي وویل سره څرګنده کړې ده چې د سی پیک له لارې به پاکستان د پرمختګ او خوشحالۍ برخه سي، ساینس وي او که ټیکنالوژي وي او که مهاشي پیاوړتیا وي، په ټوله کې چین په زړه پورې پړاوونه ویلي دي. وزیر اعظم محمد شهباز شریف د ستمبر له 23 نیټې څخه تر 28 نیټې پورې د امریکې په دوره ځي. د اقوامو متحده په جنرال اسمبلی کې به وینا کوي. د سیمه ییزو نړیوالو چارو په اړه به د پاکستان دریځ وړاندې کوي. اول ته به له نړیوالو مخورو سره لیدل کتل هم کوي. د قومي اسمبلی سپیکر حیا صادق و الیکشن کمیشن ته لیک لیکلی دی چې د الیکشن د ترمیمي هیکټ په رڼا کې د ځانګړي نشستون حالت کړل سي، د پارلماني نظام خپلواکي او درناوي ساتل ضروري دي، په هیڅ یو سیاسي ګوند کې شاملېدونکي آزاد غړي پارټي نسي بدلولی. د پارلمنت تر منظوري او د صدر مملکت تر لاسلیک وروسته په الیکشن اکټ 2018 کې ترمیم سوی دي. د سپریم کورټ د پریکړه د تیر وخت د اکټ په رڼا کې د نصیب پلي کېدلی. الیکشن کمیشن د جمهوري تګلارې پادل باوري کړي. د اطلاعاتو او نشریاتو وفاقي وزیر عطاالله تارډ ویلي دي چې پارلمنټ سپیرم اداره ده او قانون جوړول د هغوی حق دی. پر ځانګړي نشستونو باندې عدالتي پریکړې ډېرې اندېښنې رامنځته کړي دي. د آرټیکل 63 هې په سپړنه کې هاین بیرته لیکل سوي دي. په سني احتیاط کونسل کې د شاملېدونکي د پي ټي آی غړي څنګه کېدلی سي، و الیکشن کمیشن ته د قومي اسمبلۍ د سپیکر د لیک له کبله د پارلمان له صبرتیا پیاوړی سي. د پیپلز پارټي چیرمن بلاول بټو زرداری په اسلام آباد کې وکیلانو ته د وینا کولو پر مهال وویل چې د انصاف په نظام کې وسمن ته اړتیا سته. بیبي شهیدي ویلي وو چې ججان دي د سیاست لپاره خپل ګوند جوړ کړي. د افتخار چودري روایت ثاقب او ګلزار پر ځای ساتلی دي. د عدالتي چارو په اړه د پریکړو لپاره د 13 ترمیم د نه منلو تڼۍ هم ویل سوي دي. 15% حیني چارې 90% عدالتي ډلې تر پیښو لاندې کوي. د نظام د سمون لپاره له حیني عدالت څخه پرته بله یوه لاره هم نسته. هغه زیاته کړه چې ولس د انصاف ورکولو لپاره دې هڅې ترسره کړل سي. د بلوچستان د وزیرالا میر سرپراز بوکټي د تصور او بلوچستان اسمبلی د سپیکر عبدالخالق اسکزی د ځانګړي دلچسپي په رڼا کې د چمن انتظامیه د بلوچستان په تاریخ کې لومړی ځل چمن ایجوکیټډ یوت ډیټابیس پرانستلی دی، په کوم کې چې ټول باسواده ځوانانو تفصیلي کوایب به وي. د چمن د ډیپټي کمیشنر هزار عباس راجا له کوله و سرکاري ادارو او غیر سرکاري تنظیمونو ته په کار افرادي قوت لپاره دغه ډیټابیس په مرستیال ثابته سي. په کار چې د چمن ځوانان د خپلو کوایبو په جمع کولو سره د دې موقع څخه ګټه واخلي. د بلوچستان اسمبلی سپیکر کیپټن ریټایر عبدالخالق اچکزی ویلي دي چې په ټولنه کې له انصاف څخه پرته د پرمختګ ارمانونه نسي پوره کېدلی. هغه وویل چې زه هغه کوم چې د بلوچستان اسمبلی د روایاتو، قواعدو او ضوابطو په رڼا کې وچلوم. په صوبه کې د چاپیریال په ورانولو کې نړیوال قوتونه لاس لري. پر چمن پوله باندې د پاسپورټ د شرط پلي کولو له کبله خلک اغیزمن سوي دي، خو د ریاست د پریکړو ساتنه پر ټولو لازمه ده. د دې خیالاتو څرګندونه د بلوچستان اسمبلی سپیکر کیپټن ریټایر عبدالخالق اسکزی د بلوچستان له صافیانو سره د ملاقات پر مهال وکړه. عبدالخالق اچکزی وویل چې د صوبې د چاپیریال په ورانولو کې نړیوال قوتونه لاس لري. ولس ته پکار ده چې د هفته پرک وکړي چې څوک یې د ناواړو مرامونو لپاره بېلارې کولو سره په کار اچوي، او میډیا ته پکار ده چې په پوره توګه باوري معلومات تر خلکو پورې ورسوي چې په رڼا کې یې د ولس رایه جوړه سي. هغه زیاته کړه چې سی پیک او بلوچستان کل هم د پرمختګ لوري ته روان سي، نو داسې د هیواد د دښمنانو د پرمختګ په مخ کې خنډونه رامنځته کول پیل کړي. په صوبه کې د تاوتریخوالي هڅې پیل کړي چې اس کله به کامیابی ته ونه رسیږي. او اوس پښتو خبرونه وفای ته ورسېدل او مشتراک کړي. اجازه دلوی الله پامان.